گورے بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوم اسمائی اشارات ذا وذانی وذینی وتا وتی وته وذه وذهی وتهی وتانی وتینی وأولائی بمد وأولا بقصر. حجداتم فصل شروع دے پدې کې مونږ اول اجمالا دا خبرو کړل چې دا اسم غیر متمکن اتا اقسام دي. بهم زمایرو کې بیان کړو تعریف هم لکړو چې مزمرات مزمر جمع دا ضمیر ورته ویل کېږي خپل معنی د پټ. اصطلاحي تعریف یا غي سم ته ویل کېږي چې وضع شوی د باره د متکلم د باره د مخاطب او د باره د داسې غایب چې د هغې مخکې ذکر شوی. تعریف د ضمایرو دویم نمبر د ضمایرو 15 اقسام دي. مرفوع متصل، مرفوع منفصل، منصوب متصل، منصوب منفصل او به ورپسې مجرور متصل. به هر یو قسم کې څو صيغې جوړيږي مجموعات اور باندې او یا صيغې شوي. به د مرفوع متصل تعریف کړو هغه ضمیر ته ویل کېږي چې مرفوعات نوي او د خپل عامل سره پیوست وي. مرفوع منفصل چې د مرفوعاتو نه واقع وي او د خپل عامل سره پیوسته نه وي. منصوب متصل چې د مرفوعاتو نه واقع وي خپل عامل سره پیوسته وي. او منصوب منفصل چې د منصوباتو نه وي او خپل عامل سره پیوسته نه وي. مجرور متصل چې د مجروراتو نه وي او خپل عامل سره پیوسته وي. بهم وجه د بنا ذکر کړي و دا ځکه مبني چې د حرف سره په احتیاج کې مشابهت وو. اسم غیر متمکن دویم قسم اسماء اشارات دي د دې به تعریف کو او دویم نمبر د دې کوم تعداد د کې صيغې دي دا غي بیان وکاو او درې نمبر بدلته هم د اسماء اشارات وجه بنا ذکر کو دا مبنی ولی دی. تعریف ما يدل على شيء اسماء الاشارات اسماء د اسم جمع دا او اشارات د اشاره. نو اسم اشاره تعریف ما يدل على شيء معين بواسطة إشارة حسية باليد ونحوها. دا آغا شيء دي آغا اسم دي يدل على شيء چه بيوشي دلالت كي دا آغا اسم دي چه بيوشي دلالت كي دوا بواسطة إشارة حسية بواسطة دي إشارة حسية پلاس سرا او نحوها یا د غشن بل کوم شي سره کله چې حاضر وي او یا به اشاره معنوي وي کچري مشار الیه معنن او ذات وي یعنی غیر حاضر وي. تعریف کې اول جز دا هغه اسم ته ویل کېږي لکه هاذا اسم دی چې دلالت په یو معین شی باندې کوي لکه زدي استعمالي سبتلاس ولي سوا دا معین شی شو یا دا غرو سپیکل تا یا غټی پیستا نو هغه اسم ته ویل کېږي لکه هاذا چې دلالت په معین شی باندې کوي چې دا غټی پکی دلاسوري سبکه متعین دی معین دوا واسطه پکی اشاره حیثیه بو دقیقی یعنی بستر کو باقاعده ښکاری لکه را پکې ښکاری ربیدا کله بلاس سره ته اشاره شي غوته سره کله بلکم شی مثلا پین ور سری پین باندې ته اشاره وکي چوکا ور سری چوکا ته اشاره وکي دا علی چې کله شی حاضر وي لکه را پکې ښکاری او چې کله غیر حاضر وي معنوي معنی
او آزاد او غیر حاضر وي نو په دې صورت کې ته اشاره چې کوم کیږي معنوي کیږي عام طور خلق د اسماء اشارات او داسې تعریف کوي دا اسم ته ویل کیږي چې وضع شوی د بار د تعین د مشار الیه دا آسان دی کنه دا اسم ته ویل کیږي چې وضع شوی د بار د تعین د مشار الیه زده شوله دا څوک چې اشاره کوي په هاذا وغیرہ سره ته مشیر ویل کیږي او کوم شي ته چې اشاره کیږي هغه ته مشار الیه ویل کیږي او کوم لفظ سره چې کیږي هغه ته اسم اشاره ویل که هاذا او چاته چې کیږي هغه ته مشار له ویل کیږي لکه دا مولوی سماته وي پکې کم دی نزو ته بکې هغه دی نزو مشیر هاذا سره اشاره وکړه لغه اسم اشاره پکې متخذلو پکې مشار الیه او دا مشار له شلو تاسو په شوري مخکې راځي جی به دویم نمبر د دې د صيغو بیان دی تقریبا 9 صيغې ول ذکر کړي مفرد د بارا تسنیه د بارا جمع د بارا به د مذکر د بارا او د مؤنث د بارا ناغي کې اول ذا دی دا د مذکر مفرد د بارا دی به ذانی دا د تسنیه مذکر د بارا دی او ذین هم د تسنیه مذکر د بارا دی خو فرق ادا دی چې ذان په حالت رفی کی او ذین په حالت نسبی او جری کی ولې څه بوئږي په البته اعتراض به واقع کیږي چې په حالت رفی کی او شان کېدل او په حالت نسبی جری کې بل شان کېدل دا خود مورب کار دی چې په حالات بدلیدل سره بدلیږي را بدلیږي عوامل بدلیدل سره بدلیږي را بدلیږي دا بدلیږي دا هم مبني دی مورب خو نه دی نو جواب دا دی ګوره مورب هغه ته ویل کیږي چې د عامل په وجه باندې بدلیږي را بدلیږي او دا د عامل په وجه نه بدلیږي بلکې ردی وضع داسې شوی دی چې په حالت طرفي کې به هاذانی وي دا نه چې د عامل د وجه نه حالت نسبی او جری کې به هاذانی وي غیري دی مطلب دا نه دی چې دا د عامل د وجه نه ده بهرحال منګه ومدله دا خبره باندې مزدک کړل چې باندې کوم وکړه چې دا د عامل د وجه نه ده دا وضع د څه شوی ویږي کنه به نو دې تمنګ اصل کې بوختو کې خپي او بو تکول وایو خپي ولاسي او بو تکړه ټیک د مسلانجي ډېر نه کو کریم ویل شو چې وضع شوی دا وکړ سریال تم وضع دا شوی دا چې عامل د وجه نه با رجلانی حالت رفیق او د حالت نسبی او جری کې به عامل د وجه نه رجلین نو تم دا ویل شو چې د عامل د وجه نه دی دا دلته ویل شو اول ته ویل شو چې وضع د څه شوی دا انا صحیح مرحل ورکی کینو سلورم صيغه تا پنځمتی شپږمته اوم ذه او اتم ذهی نه نه دي دیار لزدیکا لکه معنا ویلې دیار لزدیکا نو تا تی ته دریدا او ذه ذهی او تهی دریدا د شپږ چری دا د واحد مؤنث بار راځي له شولي مجموعه ب تانی او تیری په حالت نسبی او حالت جری کې تانی حالت رفی او تیری حالت نسبی او جری دا راځي د بار د تسلیم مؤنث یولس و اولا په مت سره ویل اولا او یا قصر سره ویل اولا دا د جمع لپاره راځي مذکر د لپاره هم مؤنث لپاره هم بهرحال مجموعه صيغه چې کوم دی بیان کړي دا دیار لس ښه دیار لس
تاسو به دې پوه شولې تعریف وشو او بیان د صيغوي وشو ورسره دا ذهن کې کېنه وي قاعده ده چې د قریب د پاره کله بشرو کې هاي تنبیهیه لګي لکه ذا سره ها ولګي هاذا دغه شان ځاني سره هاذاني هاذين هاتا هاتي هاته هذه دسه ورزب سي هؤلاء هؤلاء دا کله چې کله مشار الیه قریب ویخه دیم چې کله متوسط وی هغه د بار به کاف لګي چې مشار الیه لګ شلري او به د دې خلري چې هغه بعید دی نو چې متوسط ای به بکې کاف لګي ذاکا ذاکی ذاکما ذاکم ذاکلنا دغه شان ذالک ذالکما ذالکم ذالکی ذالکما ذالکلنا نو دا کاف چې دې کنه دا د مشار الیه چې کله متوسط ای دا غیر بار راځي او دا څلور صيغو کې نه راځي په دې دیال لسکی تی ته او ذی ذه او بقیر ټول کې راځي ښا تی ته او ذی ذه کې نه راځي نور کې راځي به د بعید د پاره د دې کاف او د اسم اشاره ترمن زلام امراوړل کیږي ذا کده کنه نو لام کې راوړي ذا لکا دا د بعید د بارا راځي نو قریب د بارا صرف ها متوسط د بارا کاف او بعید د بارا کاف او د اسم اشاره بمنس کلام ذا لکا صاحب د کافی فرمای ويقال ذا للقريب هغه په بل طریقه بیان کړی دی دا ها نه علاوه یادی چې صرف ذا وی کنه کاف یا لام ور سره نوي دا غریب د پاره وی او که صرف کاف ور سره وی ذا کا به متوسط د پاره او کلام ور سره ورګری شي به بعید د پاره نه صرف ذا قریب ور سره کاف متوسط ور سره لام او کاف دواړه نو به بعید ويقال ذا للقريب وذلك للبعيد وذاك للمتوسط دا کافی کی دي تاسو پیږئ کنه او به ذاک ذاکی ذاکما ذاکم دا د مؤنث مذکر د بارکا مؤنث بارکی به دا شان تسنید بارکوما جمع بارکوم یاد ست ان شاء الله دا بدل لشي ته جلالین کې راشي چې کله ذاکا ذاکوما ذاکوم راتللو ذاکی ذاکوما ذاکوم دا زمایر دي کنه ما څنګه چې ویل تسنید بار جمع بار مفرد د بار مذکر د بار خو په اسم اشاره کې وګوره دا سری ښه دا خبر اهم ده ګوره ذات اسم اشاره ذات مفرد د بار دی کنه لدې سره لګي ګوره درې واړه ککو ما کوم مذکر دغه شان درې واړه د مؤنث کی کوما کورنا ټول سره لګي خو دې مطلب بداري چې ذاکه د مذکر د بار دی مفرد ذاکوما د مذکر تسنید د بار دی او ذاکوم د جمع د بار دی ذاکه د مؤنث تا مطلب به نه بلکې ذا چې دا ذا رااله نو دا د مفرد مذکر د بار د کبه ور سره ککوما وی کوم یو کی کوما کون نه یو نه پیږي تاسو په جلالین کې زی بزی تاسو راځي ذالکم الله ذالی قران کې راځي کنه ذالکم الله ربکم نو ذا اشاره کی الله تعالی جل جلاله اور سره کوم لګي ذالی کوم دا خو مفرد دې څنګه کوم راځي په نه شولې خبره وایي نو ولې سم جواب اوري دې ټول خبرو
بای دا ککما کم دی یا ککما کلنا دا زمایر ندی دیتا حرف ویلے کیگی دلتا دی صورت کی یادو مخا یعنی چکل دا ذالکما وغیرہ ذائری تا وغیرہ سر لگی کنا بیدا زمایر نہیں بلکہ بیدا حروف تنبیه وی او زمائرو کی بے دای چې دا مذکر دی دا مؤنث دی دا تسنیه دی دا جمع نه دا خو زمایر نه دي دې کې تسنیه جمع مذکر مؤنث نه وي پته لګي ځواب خبره وای شوې کنه ګوره به ور امام ول شپږ وړ د ذا سرم لګي ذانی سرم لګي زین سرم لګي د تا سرم لګي د اولا سرم لګي شپږ وړه حالت کې ظاهر کې دا څه معلومیږي چې یو د مفرد د بار دی بل تسریع بل جمع د بار مذکر کې د غشن مؤنث کی خما ویل د غشن نه ده او وجه ولدا ویل دا زمایر نه دي بلکې دا څه دي حروف دي کوم صورت کې کله چې د اسم اشاره سره لګي دغه صورت کې یادو به دا زمایر نه لہذا دا تسریع جمع د بار مذکر مؤنث وغیرہ د بار شرازی دا کله چې زمایر وي هغه زمایر نه دي زین کې کېږي دی هغه خبره ده حجی مخ کې راشي اوس راته د بنا وجه بیان کدم اسم غیر متمکن اقسام ولدي مبني ولدي نو جواب دادې چې بيدام احتیاج لري د حروف سره مشابهت لري د حروف سره په احتیاج کې حروف معنا ورکول کې اسم فعل ته محتاج وي دغه شندا مشار الیه ته محتاج وي کوم شي ته چې به اشاره کې سوم دریم نمبر اسماء موصوله تدې تعریف بکو یو تدې صيغو بیان بکو او وجه بنا به ذکر کو تعریف د اسماء موصوله ما يدل على شيء معين بواسطه جمله تذكر بعده دا اسم تویل کیږي چې دلالت کوي په یو معین شی باندې په واسطه د جملې چې د دې په ذکر وي درې اجزا اسم موصول هغه اسم تویل کیږي یو جز چې معین شی دلالت کوي دو جزء په واسطه د جملې چې د دې د اسم موصول لفظ ذکر وي درې جزء اسم موصول لفظ جمله ذکر وي کا بغیر د تویل کیږي سلا وتسمى هذه الجملة التي تتم معناه بها ومسمى کیږي هغه جمله د اسم موصول معنی چې پتا باندې چا باندې تام کیږي د اسم موصول معنی په دغه جمله تام کیږي نو دغه جمله ته ویل کیږي صله د موصول دا ان شاء الله راشي دي کې به عائد هم ضروری دي عائد ضمیر چې هغه به موصول تراجی وي دای تعریف شو صاحب د کافی تعریف کړي ما لا يتم جزء الجمله جزء لا يتم جزء الا بسله وعائد اسم موصول ما هغه اسم ته ویل کیږي یو جز لا يتم جزء چې دا جز د جملې نه جوړيږي دو جزء الا بسله وعائد مگر فسلی یا عائد سره درې جزء نه صحیح به حاصل دا چې اسم موصول مسند الیه ال جوړيږي مبتدا ال جوړيږي خبر ال جوړيږي فاعل ال جوړيږي شکل د موصول سره صله او عائد هم وي یعنی جزء جمله ولا جوړيږي چې کله ور سره سوي صله او عائد وي کدا صله او عائد نه وي جزء جمله نه وي دا خو تعریف شو به د دې د صيغو بیان دي یو الذي دي دا د واحد مذکر د بارا اللذان د تسریع مذکر د بارا اللذین دا د تسریع مذکر د بارا خواول حالت رفیع او د دویم حالت نسبی او جری کی بیا غ شر اعتراض د جواب ادا دي چې دا د عامل د وجنه دي بلکې د وضع د غشن شوی دا الذين جمع بارا التي واحد مؤنث اللتان
تسنیه مؤنث حالت رفیع اللتین، تسنیه مؤنث حالت رسمی جری، اللاتی اللواتی دا د جمع مؤنث سره راځي دواړه پویګو بګره به ور سره تاسو شو درې او څلور پنځه اته شو ټول به ور بسې ما او من دي دام فوالد الذي راضي خودم ردا فرق بکې دي ما چې دا ما دا د غیر ذویل قول د بارا دا او مل د ذویل قول د بارا البته کله کله ما د ذویل قول د بارا راضي او مل چې د غیر ذویل قول د بارا راضي ونفس وما سواها دا شان بس ورزه به ور بس ايل او ايتون دي دا بمعنی الذي راضي او به الف لام په معنی د الذي راضي خو شرط دادي چې اسم فاعل باندې داخل وي یا اسم مفعول باندې داخل وي لك الضارب دلته الف لام په معنی د الذي دي المضروب دلته الف لام په معنی د الذي دي همدغه شان ذو دي ذو دا په معنی د الذي راضي خو یو خاص لغت دی د بدیتی لغت هغه کې جاءني ذو ضربك معنى الذي ضربك تاسو سګورئ اسماء موصوله اللذان الذي اللذان والذين والذين التي اللتان اللتين اللاتي اللواتي وما ومن وأي وأية والف لام چې بمعنى الذي در اسم فاعل و اسم مفعول اسم فاعل یا اسم مفعول باندې شراشي چول الضارب دې معنی د الف لام الذي او ضاربو معنی د فعل ماضی مثبت په معنی باندې به راځي الذي ضرب والمضروب معنی د الذي د الف لام او د اسم مفعول معنی ماضی مجهول الذي ضرب وذو بمعنى الذي در لغت بدیته په لغت د بدیته قبیله کې لکه هو جاءني ذو ضربك اراله ما تا کس چې تی وهلې الذي ضربك بدل فوشك ايل وايت الموربست وليس صاحب نحو امیر یو لفظ تشریح کی وضاحت کی لګ ايل او ايت مبارک موږ ویل اسم غیر متمکن دریم قسم اسماء موصولات ندیو دا مبنی دی مبنی خویات ساته دی څلور قسم دي په درې حالتونو کې دا مورب دی یو حالت کې سره مبنی دي بر محشی کلی چونکه دا اسماء موصولات ندی تو موږ ویلو دی بس جمله راځي جمله هغه سلوي دا څه وکنه نو په دغه سله کې چې کوم مبتدا بھی مبتدا مسند الیه بھی دغه ته صدر سله ویل کیږي دا اصطلاح یاد کړئ اسم موصول لپس څوک راځي جمله دغه جمله څوک وي سله وي په دغه جمله کې چې څوک مسند الیه مبتدا وي هغه ته څه وي صدر سله ورته ویل کیږي اوس راځي د دې اول صورت دا دی چې د ایل با مضاف الیه ذکر وی او صدر سله به ذکر وی ایهم ورسرا هو قائم هو ذکر دے صدر سله ایهم مضاف الیه ذکر دا او هو قائم صدر سله ذکر دا دې صورت کې بدا معرب وی دویم لبا مضاف الیه ذکر وی او لبا صدر سله ذکر وی ایل قائم دی صورت کې به معرب وی او دریم مضاف الیه باندې ذکر صدر سله به ذکر وی ایل هو قائم دی صورت کې به معرب وی او څلورم مبنی مضاف الیه به ذکر وی الټه ویلو صحیح ده
مضاف الیه به ذکر وي او صدر سله به ذکر لك ايهم قائمون چارم آن کے صدر سله آل مذکور نباشد چون ایهم قائمون دلیل سورۃ رابعہ مبنی اصلا دی لکھی دیکھا تاسو پوه شو لیکره فقط یو سورۃ کی مبنی شو مضاف الیه ذکر وی صدر سله نوی ذکر ولی مبنی دې ځکه دی وخت صدر سله ته احتیاج لري ښه برحال د اسماء موصوله ټول بټوله ولی مبنی دې د بنا وجه دا ځکه مبنی دي چې دا سله ته محتاج دي نو مشابهت د حروف سره رااله په احتیاج کې یو خبره نه رفاتش ولا دواړو کې نو دا وریخه هغه دا چې زبایر چې دا په ترکیب کې څه واقع کیږي اسم موصول په ترکیب کې څه واقع کیږي دا ډېر اهمه مسله ده نو اوري اول به څه یاد کړ زبایر یا اسم اشاره په ترکیب کې څه واقع کیږي نو کله اسم اشاره د پس راغلی و نکره هذا رجل انتهي اهم مساله ده کله اسم اشاره د پس راغلی و څه نکره لبه د اسم اشاره به مبتدا وي او هغه خبر وي تاسو بل تعبیر واوري کله اسم اشاره د پس نکره راغلی واجب سه به باغی طرف ورکه خزه کا خبري هذا رجل دوی کله اسم اشاره د بس معرفه راغلی او عالم یا مضاف معرفه و عالم یا معرفه مضاف به به هغه خبر وي به معنا به رفع ورکه هذا زید هذا غلام زید پوهر شولې نو کله کړه و رفع ورکه ځکه خبرو معرفه په عالم یا مضاف سره به رفع ورکه ځکه چی خبري څو صورت شو دوا دریم کله اسم اشاره د پس معرب باللام راغله یا موصول راغله معرب باللام هذا الرجل او یا موصول د بیت سلور ترکیبونه خلق کوي دای هم وس هغه دا چې د اسم اشاره موصوف یو دغه معرب باللام یا موصول چی رستو هغه صفت وی دویم اسم اشاره مبین وی او دا یاد فی بیان وی او دریم دا اسم اشاره مبدل منه وی او دا معرب بالله اسم موصول بدل وی دا درې ترکیبونه مشهور دي نو د دې درې وړو تقاضا ده موصوف صفت مبین بیان مبدل منه بدل تقاضا ده چې اسم اشاره د پس باندې شیل څه اعراب ورکو دي سملا د اسم اشاره ولا اعراب ورکه کنه ځکه دای صفت د صفت موصوف اعراب یو دی یا بدل دی یاد فی بیان د ټول اعراب یو دی نو یو صورت کې اسم اشاره د پس کې مشار الیه چې دا دې طرف ورکو ځکه هغه خبر جوړیږي او د بل صورت کې بوله د اسم اشاره ولا اعراب ورکو حاضر بهذا الرجل رأيت هذا الرجل خیر دې کنه او هذا الرجل اسم اشاره ولا اعراب او دې کې څلورم خلک وایي چې دلته مبتدا او خبري خدا کمزور خبره ده به خو ساته دا وایي چې د اسم موصول سره د سلی د سوي دا کله مبتدا وي دا دویمه خبره اسم موصول کې یادوه اسم موصول سره چې سله را شکل سوي یو او کله خبر وي موصول سره د سله خبر الذي جاءني قائم دلته مبتدا ده زید الذي جاءني دلته خبر ده او کله فاعل وي زید ضرب الذي ضربه الذي جاءني زید هغه کس ته چواله هغه کس کوم چې مال راغله تر صحیح نو کله څه مبتدا رسول سره د سله کله خبر او کله فاعل وي کله کله مجرور وي مررت بالرجل الذي کله مجرور وي او کله
منصوب وی منصوب مفعول به وی به الفاظ دیگر درې صورتونو کې محلل مرفوع ځکه دا هم مبني دي نو محلل څه دي محلل معنا کچری دې بځه کې مورب راغله مرفوع به او یو صورت کې محلل مجرور وي یو صورت کې محلل منصوب وي او يشل بي دا عربی عبارت واوريخه اسماء الاشاره والموصول واسماء الافعال والاصوات الثاني ديول نمبر اسماء الاشاره وهي ذا وذاني وذين وتا وتي وته وذه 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 وته وتاني وتين وأولاء بالمد وأولاء بالقصر لا دي ولا تعريب كله اسم الإشارة ما يدل على شيء معين بواسطة إشارة حسية باليد ونحوها. بالثالث الأسماء الموصولة وهي الذي واللذان واللذين والذين والتي واللتان واللتين واللاتي واللواتي وما ومن وأي وأية والف واللام بمعنى الذي في اسم الفاعل واسم المفعول الف لام بمعنى الذي وكلت باسم الفاعل اسم المفعول كراشي لك الضارب المضروب وذو بمعنى الذي راضي في لغة بنيتي بلغتك نحو جاءني ذو ضربك اي الذي ضربك وعلم أي وأية المعرب أي او أية شني معربان دا دوال معرب دي بلاد محشر كلي ما ومن وأي وأية يقال لها الموصول المشترك دي څلورو د موصول مشترک وای زکه دا کله د غیر موصول لپاره هم راځي خیا دي ساتي او دا بلفظ واحد سره د جمع د بار راځي تسریع د بار راځي ټول د بار راځي ورسېدلې به اوس به یو ټکی اجرا وکړو وخت شي ورته د کبرونو پاتې شوی ولې سه متقین راوالی موږ د فوزي باندې شي په درس کې اوس څه کېږي متقین دا لفظ ځکه ما تلفظ به الانسان دی مستعمل دی ځکه استعمالي کې معنی لري به لفظ مستعمل کې مفرد دی ځکه تلها کله دلالت کوي بر یک معنی اصل کې مفرد کله په مقابله د تسنیه جمع کې راځي په دغه اعتبار سره به مفرد نه دی کله په مقابله د مرکب کې راځي په دغه اعتبار سره به مفرد دی ویل مفرد لري اقسام د اسم فعل حرف دا پکې اسم دی ولی اسم دی علامه دا د چې حرف جر به داخل للمتقین بل علامه دا د چې جمع ده کنه خنو تعریف یو کا هغه کلمې ته ویل کېږي مستقله معنی باندې دلالت کوي او زمانی ته محتاج نه وي نام دا غشان دی به معرب او مبني کې متقین معرب دې ځکه اسم متمکن دې ترکیب کې واقع دي او بعد شولا اسم غیر متمکن اقسام کې هم دې ځکه دا خو متمکن دي نو درسې بس وکړو وای سبق په وخت پوره شي اجرا وکړو هر سبق لیټ کی